السلام عليكم نن به موږ تاسو سره ان شاء الله داسې انفارمیشن شیر کوو چې دا غي نه به تاسو ته ډیره ګټه فائدہ حاصل شي چې تاسو غواړئ چې موږ د انټرنیټ نه زده کړو نو داسې ویب سایټ شته چې هغه فری اف کاسټ یعنی بغیر د څه پیسو غوښتنې تاسو ته یو پلیټ فارم پرووایډ کوي چې په هغه باندې تاسو فری اف کاسټ خپل سبق لیدلی شي. خان اکیڈمی هغه ویب سایټ دی چې په دې باندې تاسو هر سبجیکټ بالکل فری ویلی شي او بغیر د څه فیس نه. نو نن به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به خان اکیډمی کې خپل پروفایل څنګه جوړوئ. د ټول ناول رزو خان اکیډمی ویب سایټ اوپن کوو. که تاسو ګورئ نو دلته کې وګورئ دا د ساین اپ ټول نه اول دلته خپل ډیټ آف برت ورکړئ. وبه ګورئ چې تاسو آیا د لرنر په ځای باندې کوئ که یا د ټیچر په ځای یا د پیرنټ. نو موږ دلته ایز اے لرنر راغلو لرننګ باندې به سلیکټ کړئ. بیا به راشي خپل منت به سلیکټ کړئ ډے او ایئر. فار ایگزامپل زور 1995 تاسو فیسبوک آی ڈی وی یا ایمیل وی نو هغه سره یا ګوګل سره تاسو ساين اپ کول شئ. په دې کې تاسو کتئ شئ که تاسو ماشومان لپاره جوړوي نو دا وګوري دا پرایمری دی. که سیکنډري لپاره جوړوي نو دا سیکنډري سیکشن دی او که دا یونیورسټي لیول باندې جوړوي نو دا یونیورسټي لیول دی. فار ایگزامپل زه جوړوم د خپل ماشوم لپاره نو هغه دا سلیکټ کوم هغې نه بعد به راشي کنټینیو ووایي. په دې کې تاسو کتلی شئ دا وګورئ د میت 42 ټایپ دي دی چې کوم کورس تاسو غواړئ سلیکټ کولی شئ. فار ایگزامپل زه غواړم پری الجبرا کنټینیو ود ون کورس. نور هم سلیکټ کولی شئ دوه کورس یا درې کورس دا تاسو سلیکټ کولی شئ. دې نه بعد ګورو چې مخکې سیوینګ دا اوس زما کورس شروع شو. فار ایگزامپل زه دومره سټارټ کړم نو دا تاسو ته اوس کورس ښیي. What we're going to do in this video is talk about factors and factor pairs. Now, when we talk about factors, these are really numbers that can be multiplied together. دا شان تاسو خپل پروفایل جوړولی شئ او فری اف کاسټ زده کړه کولی شئ. ډیره مننه.